آیا پر ریشمی رومال کے دا ظلم چا کڑو آیا پر گرداسپور کی چکل قادیانانو لارڈ بیڈن پاول سرا پا 1947 کی پا 13 اگست باندی خپل مشورہ اکڑا او مسلمانانو نے جدا زانلا پا ہندوستان سرا گرداسپور یو زیکڑو دا امرت سر سر نزدی چی قادیان پا غی کے دے بیا دا مسلمانانو اغلاشونا آیا آغا ظلم و ستم چر تلاڑو آیا آغا وقت کی انسانی حقوق نو پا 2008 کی پا دلی کے ما بڑیگانی اولی دے چی اغا دا سکانو پا کورنو کے اغای مسلمان آف دا سکانو پا کورنو کے آغا بڑیگانو پا چیزی گولیو ما تینا تپوس کولو ما یو بڑینا انٹریو آغستا ما وردوی ابیت سو کے اغا وی چی سوخ کی اغا حالات جوڑ شو پا 1947 کے کل مسلمانان پاکستان تطل حجرت چالو شو منگا وی دا مور پا غیق باندے دیری جینا کئی وی دیز ہے پا دلی کے دا سشتا پا امرت سر کے دا سشتا چی آغا وقی قادیانان وزر اعلان اکڑو چی گرداز پور دا دی ہندوستان سر ملاو شو منگا حجرت کولو وی منگا مور اپلار او اجلی شو او بیادا منگ وڑی وڑی ما شمانی و سکانو راو تختولو آغا سکانو زان تا پا زور وادکڑو وی نن منگا سکان بچی سی گولی دیزو منگ تا پوس بسوک کئی تیر انسانی حقوق کی وہ تنظیمیں کہاں گئی تیرے ظلم و ستم کی وہ داستانیں جو پوری دنیا میں پڑی ہے برما کے مسلمانوں کو ہم نے دیکھا تھا برما کے مسلمانوں کی ویڈیوز تم نے ہمیں دکھائی اس میں تم نے یہ بتایا کہ ان کے مسلمانوں کے ہاتھ بھی بازاروں میں بک رہے ہیں مسلمانوں کی رانیں بھی بازار میں بک رہی ہے مسلمانوں کے سر بھی بازار میں بک رہے ہیں دا برما پا بازاروں کی دا مسلمان لاس پلس روپے ملاوے دو دا مسلمان پتن پشل روپے ملاوے دو دا مسلمان سر دا پشل روپے باندھنے ملاوے دو دا مسلمان تنا دا دا آغا ظالمانو دا خوراک دا پارا چی پا ٹوکائی ٹوٹے کولا دا پا 500 روپے ملاوی دا وارو وارو ما شمان دا آغی نے گتی کٹ کولے بیائی دا آغی یو یو اندام جدا کولو بیائی دا آغی نے لاسونا اخپے کٹ کول بیائی دا آغی سرونا قلمول پا جواندون ایتے سرگی استے پوزی او شنڈی تینا کٹ کولے آیا انسانی حقوق والا آخوا چر تلار پا آغا وقی من حقادیانی لے گزار ندور کڑے گنی قسم میں دے پر عبد کابیوی آئین پاکستان تینے یو ڈڑ تکا دا مشران و حکم تی یو ڈڑی تکا یو یو تکا قادیانی بزو منگا ہونا رسی انشاءاللہ تعالی نارت تکبیر تاج تخت ختم نبوت شہدہ ختم نبوت غازیان ختم نبوت نارت تکبیر زمن 11 سالہ تاریخ زمن 11 سالہ تاریخ دا مردان پا سرزمین باندے گوا دے تاسو ٹولو دا پتہ دا ترنن تاریخ پورے دا مردان پا سرزمین باندے قادیانی لچا گزار ندے ورکڑے قادیانی دکان تا چا گتا ندے نیولے اگر چے زدا ویل غارم چے دام منگ سر ظلم دے منگ دا آئین پاکستان پاسداری کو دا غی پا وجود دا قادیانی کتاب پا مردان کے موجود دے چے پا غی کے اگر پیغمبر تا زنائی ویلی دی معاذ اللہ اگر دا پیغمبر بیبیانو میندو خیندو تا دا زناغو دی تحمتوں نے پاغی باندے لگو لی دی بیاد قادیانان و آغے کتابوں نے منگ سر موجود دی چی پاغی کے اغی
قادیانان و آغی کتابون منگ سر موجود دی چی پاغی کی آغی اللہ باندی دا زنا تحمت لگو لے دے مرزا پاغی کی لکلی دی چی اللہ ما سر زنا کردی دا منگ دا آغی باوجود قادیانان و تسنی دی ویلی لیکن منگ دا آئین مطابق دا آغی پراڈکس باندی پابندی لگو لے دا ما نو سم دی چینل والے انٹرویو اغسطا ما آغی توی دا مردان پا سرزمین دا یوٹیلیٹی سٹورز نا علاوہ انشاءاللہ پٹول مردان کی دا زمنگ 221 واں جلسہ دا 221 جلسے پا مردان کے دغه سے اوښوي دا څنګه چې تاسو ګورئ په هر علاقه کې الحمدلله د مردان خلق را ویښوي دي د مردان خلق د قادیانانو پراډکټ څوک نه اخلي ابل رس په هسپتال کې دي د قادیانانو یو ټیکا وا هغه ټیکا کې زموږ علما کرام لاړل هغه ورتوي دا ټیکا ختم کړي ما ورتوي کې چری دي په دغه طریقه نه ختمي بیا به موږ ورپسې وځو لیکن که په طریقه باندې ختمي موږ قادیانانو سره به زموږ ټیکی نه کیږي دا غي پراډکټ به زموږ ذلې ته نه راځي الحمدلله خلق منلا اگر ڈاکٹران منلا اگر ٹیکا منسوخ کرے شوا زمن مولانا تا اللہ شاہ صاحب دا دفتر چکم امیر دے اگا غی سر خبر کولے او دا اگا خبر مذاکرات کامیاب شو نور عزیزانو بیا قادیانانو و مردان کے دا مرزاڑی کوشش وکڑو اگا وقت ڈپٹی کمشنر عابد وزیرو دا اگا لائے او بتا سو کتلی وی من دا غنے او لائے او بیان واغستو چہ دا مردان پزمکا من دا مرزاڑی اجازت بہ پہی صورت نہ ورکو اگا لائے او بیان اسم زمن ختم نبوت و نمائندہ پیج زما په نوم چې کوم پیج د پاغي موجود دی او بل پیج زمونږ د اسلامیک ساوند سیستم چې دی پاغي باندې موجود دی او بیا مردان ختم نبوت باغ جامع مسجد مردان پاغه پیج باندې موجود دی هغه ډیپټی کمشنر اعلان وکړو چې تاسو صرف د ضلع د بګړګنج مرزاړه نه بلکې په ټول مردان کې په یوه انچ کې چې کوم ځای مرزاړه جوړیږي تاسو نمخ کې بزه ولاړم ماغت داویلو میں یو خو خلق وی میری لاش پر سے گزر کر یہ فلا چیز ہوگی یا یہ کام ہوگا میں ہم یہ کہتے ہیں ہماری لاش پہ گزر کر بھی کسی کا باپ بھی مرزاڑا نہیں بنا سکتا نارے تکبیر منگ سر انتظامی تعاون کړو منگ پاغی ډیر خوشحاله عرفان کذاب چې کله دعوا د نبوت وکړه په دې مردان کې وکړه په لو سپیکر یې سر عام وکړه منگ سر انتظامی تعاون کړو بخت خوشحاله لیکن عدالت تلاړو تر اوسه عدالت کې داغه ټرایل نشته ولی نشته بیا یو سړی راغی قرآن د پاسه لوی بول کوي داغه ټرایل تر اوسه پوری نشته بیا په دې رسال پور کې یو سړی قرآن ټوټې ټوټې پنالو کې د قرآن پاڼې غورځولې دي منگ سره د هغې تعاون ولی نه کیږي منگ د دغه تعاون باره کې وایو چې قوم کل ویخی انشاءاللہ منگ با دخپل حق او دخپل پیغمبر تپوس کولے شو او نن یقینا زتا سو سر داتا سو تا دعوی سر ویلشم چه قوم را ویخ شوے دے دا قوم بچے بچے آغا یونیورسٹی آغا کالج آغا سکول چه اگی تو منگ لارو اگی با سرون خط اکل ڈڑی تا با تختی دل نن الحمدللہ دا زمان دی اکابیرو کی او عالم دی یونیورسٹی تا ہو لے گا دی کالج تا ہو لے گا دی سکول تا ہو لے گا او زمان دا اللہ پزاد قسم چه بچی بیدل آسو نخکولے انشاءاللہ تعالی نن بخل کو کی یو جذبہ بخل کو کی ایمان را اوچت شوے دے لیکن تاسو نہ عزیزانو تپوس کو ہم کدا علماء کرام کل اعلانو کی د ختم نبوت د پارا د محمد رسول اللہ د شان د پارا تاسو به هر ځای کې ملګرتیا کوي انشاءاللہ پہ ایمان ایمان برا توائی تیری پارٹی اپنی جگہ تیرا نظری اپنی جگہ کسی کا تعلق مسلم لیگ سے ہو ہونے دو کسی کا تعلق این پی سے ہے ہونے دو کسی کا تعلق جماعت اسلامی جو یو آئی سے کسی کا پی ٹی آئی سے کسی کا قومی وطن پارٹی سے کسی کا پی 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 سے تیرا تعلق تیرا اپنی جگہ لیکن جب ختم نبوت کا پلیٹ فارم آتا ہے میں قیامت کے دن تجھے گریبان سے پکڑوں گا قیامت کے دن میں یہ پوچھوں گا ختم نبوت کے لیے یہ میرا سیاسی پیغام نہیں یہ میرا کرسی کا جھگڑا نہیں یہ میرے محمد کا جھگڑا ہے اس دا پیر دا محمد الرسول اللہ دا پارے اور اس قربان دا دا پیر دی امام الانبیاء دا پارے اور اس قربان دا من خپل پیغمبر کوم بده خضرا تا خپل آواز رسول غواړو میرے پروردگار میرے رسول تک میری آواز پہنچا دینا اللہ کے رسول تیری امت نے ہاتھ اٹھایا ہے تیری امت تیرے لیے ہر قسم فتنے کا مقابلہ کر سکتی ہے تیری امت میدان عمل میں نکل آئی ہے تیری امت اپنی جان تجھ پہ نچھاور کرنے کے لیے تیار ہے اللہ کے رسول جب حشر کا میدان ہوگا تم اس امت کا ضرور پوچھو گے انشاءاللہ تیاری ہے ٹول انشاءاللہ پہ 10 اکتوبر باندھے بس ہر وہ بجے سوک سوک پہ ایمان ویچی شرعی وزرنی منگ با مرکزی عیدگاہ کے حاضر ہوں
او تر ماس خوتنا با حاضر یو انشاءاللہ تعالی تر ماس خوتنا با حاضر یو انشاءاللہ آلتا نبا خوزونا کنوری کبا آرامی کالتا زی ملاو شو کزی ملاو نشو پندال کی زینیوی پا روڈ بناسیو پا فٹباد بناسیو پا چتونو بناسیو لیکن میدان بنا پریدو قادیانی تبا خول افرادی دمرا قوت خایو چی پا 10 اکتوبر با مردان جامی انشاءاللہ دا زمان اعلان دے دا زما اعلان دے انشاءاللہ زمان کارکن بچے بچے با دا پورا کئی پا 10 اکتوبر با دا محمد الرسول اللہ دا پارا ہر سجامی انشاءاللہ وی با انشاءاللہ وی با انشاءاللہ لگلات بیا اوچت کئی وی با لگ تولی دنیا توخائی وی با انشاءاللہ تول با حاضر یو انشاءاللہ دا خبل پیغمبر دا پارا با حاضر یو انشاءاللہ اس عزیزانو یو عرض ببلو کم پا 9 اکتوبر باندے با پنو اکتوبر باندے با خدمتوں نے تقسیمی گی سوک سوک دا خدمت دا تقسیم دا پارا پنو اکتوبر ماس پخین پا 2 بجے ارادہ دا چاچا دا چا مرکزی ادگاہ کے با حاضری ارادہ دے بانے وعدہ ناخل مغبلہ وعدہ وا پا دے بانے ارادہ دا یو بل تا پوست کول غوارم دا پروگرام چالو دے حضرت الشیخ مولانا شمس العارفین صاحب حفظہ اللہ تعالی و دامت برکاتہ العالی آغی تشریف فرما دی دیر وقتی را غلی دی دیر وقتی را غلی دی زما کم کم ملگری ما سردا وعدہ کو لیشی گز چرے دا مفتی سجاد الحجابی سیب دی پروگرام لبزم نو دا ملگری بٹول دی تناسی ترخیری دعا پوری آغا ملگری لا سوچت کی ترخیری دعا پوری و کم ملگری ناسی لگلا سوچت کی ٹول وعدہ و ایدھر ٹولو چی ترخیری دعا و تشریف فرمائی انشاءاللہ تعالی زبدی الفاظ و باندی حضرت الشیخ